السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زمونږه کم لیکچر دی نو هغه دی آیسولیټډ سیستم نو ټایم مایم به نه ضایع کوو ډایرکټ به راځو خپل لیکچر طرف ته آیسولیټډ سیستم څه ته وایي نو آیسولیټډ خو به وایو خو د آیسولیټډ نه مخکې به موږ اول ووایو چې سیستم څه ته وایي سیستم هلکه وایي ستاسو دا سیستم مې خوښ نه شو یا ستاسو دا سیستم ډېر زبردست و نو سیستم څه ته وایي کوم شیز چې موږ ابزرو کوو anything under observation is called system کوم شیز چې ته ابزرو کوې نو دې ته به ستا څه وایي سیستم زه داسې لیکم anything under observation چې ستا د مشاهدې نه کم کار تیر شو که نه ته چا کتلی خیرات لو ښه برابر یاره رسئ ته ورته یاره ستاسو دا سیستم مې خوښ شو نو هلته چې کوم خلک اوبه ورچوي کوم ځای کې چې پخلی کېږي کوم ځای کې چې خلک خوراک کوي ته هغه شیز ابزرو کو ستا انډر ابزرویشن هغه شیز و نو هغه ستاسو سیستم و anything under observation is called system خو په فزیکس کې بیا موږ لږ سپیسیفای کوو چې کله زموږ سره یو سیستم داسې سیستم به هغې ته وایي چې کله کلیکشن اف پارټیکلز وي یا باډیز وي دا دوه باډیز دي ګوره دا ګوره کلیکشن اف باډیز دي او یا که موږ وایو په وړوکي لیول باندې مطلب ګیسز دي د هغې ایټمز او پارټیکل چې کله یو ځای په یو ځای کې موږ را کلیکټ کړي او موږ هغه ابزرو کوو نو هغې ته موږ څه وایو سیستم ټیک شو که نه نو زه وایم چې any collection of bodies or particle under observation is called system any collection of particles or bodies under observation is called system ٹھیک شو کم شیز چې ستا د ابزرویشن انډر و دې ته به زه څه سیستم دا اوس ګوره ما پارټیکلز واغستو غټ پارټیکلز مې واغستو ټیک شو او زه دا ابزرو کوم چې دا څنګه موشن کوي یو بل څه جنګیږي نه جنګیږي د ټمپریچر په دې څه اثر دی نورو شیزونو دا شیزونه زه څه کله ابزرو کوم نو دا زما څه شی دی سیستم دی څه شی دی سیستم اوس دا کم شیز چې زه ابزرو کوم نو زه اوس ور د پاس نه ته زه ولاړ یم صرف دا ابزرو کوم د دې نه دې خوا هم نورې قصې کېږي که نه خو زه هغه نه ابزرو کوم نو زه به د دې نه یو امیجنري باونډري په خپل ذهن کې تاو کوم چې ګورې زما انډر ابزرویشن صرف دا ځای دی د دې ځای نه به زه یو امیجنري څه شی تاو کوم امیجنري وال مې دې تاو کړو ښه امیجنري وال دې ته اوس وایم باونډري خو باونډري ورته ځکه نه یم چې ولې ډیفاین کومه ما ته یو امیجنري لاین مې تتاو کو دی امیجنري لاین دی امیجنري وال ته ګوره چې زما انډر ابزرویشن صرف دا ځای دی اوس ګوره بورډ تا ته ټول ښکاري که نه بورډ تا ته ټول ښکاري خو زه لیکل په دې ځای باندې کوم ستا انډر ابزرویشن دا ځای دی نو ستا دپاره سیستم سره دا دی نو ته په دې خپل ذهن کې یو امیجنري لاین د دې ځای نه تاو کړي چې فی الحال زما فوکس په دې ځای باندې دی نو ستا دا څه دی سیستم دی دا دی نور دا خو دی خو دا صرف فی الحال دا ستا څه دی دا ستا سیستم نه دی دغه ځای ته نه سټډي کې ستا انډر ابزرویشن دا ځای دی نو زما انډر ابزرویشن و صرف دا ځای نه دی دا لیکل هم نه دي ښه نو ما یو امیجنري وال یا یو امیجنري لاین مې تتاو کو او دې ته به موږ څه وایو باونډري نو د باونډري ډیفینیشن زه داسې کوم ښه دا سیستم شو اوس دویمه لیکم باونډري زه وایم چې اوال یا الاین اوال which separate system from the session system جدا کوي which separate system from the surrounding د سراونډینګ نه چې دا سیستم جدا کوي دی امیجنري لاین ته دی وال ته دی دیوال ته څه شی وایم دې ته څه باونډري چې سیستم د سراونډینګ نه دا سراونډینګ دی د دې نه دا سیستم جدا کو دې شي څه څه وایم باونډري وایم اوس کوېشن دا راځي چې موږ سراونډینګ به څه ته وایو نو سراونډینګ هم ته ډیفاین کړم سراونډینګ دې ته وایي چې ستا کم شیز انډر ابزرویشن نه دی زما انډر ابزرویشن دا پارټیکل چې دا څنګه انټریکشن کوي دا زما سیستم دی ما یو امیجنري لاین راکو او د دې نه چې اخوا څه دي نو دې ته به څه وایم سراونډینګ کم شیز چې د سیستم نه علاوه یي دې ته به څه وایو سراونډینګ نو زه وایم anything other than the system is called
سراوندینګ د سیستم نه چې علاوه سم دي دې ته به زه څه وایم سراوندینګ به ورته وایم ښه د سیستم نه چې علاوه سم دي کوم څیز چې زما انډر ابزرویشن نه دي نور اخوا دې خوا څه کېږي زما چې اوسه کار نشته هغې ته به زه څه وایم سراوندینګ نو چې سیستم باونډري سراوندینګ ته وپېژني نو اوس مونږ خپل ټاپک ته راځو چې هغه دی آیسولیټډ سیستم صحیح ده isolated system اوس مونږ وویلو چې زموږ سره کله هم کلیکشن اف پارټیکلز وي نو زموږ سره به همیشه د پاره په دې باندې ایکسټرنل فورسز عمل کوي ایکسټرنل فورسز به ور امیجنری باونډري لکه دلته چې کم کارونه کیږي هغه کارونه ته لاندې کیږي د پاسه کیږي هغه شیزونه به په دې باندې څه کوي فورسز په لګي نو زه وایم چې اف external always exist ما ور always می وې ها همیشه د پاره بس کیږي ایگزیست کیږي با دسی وخت باندې چې ایکسټرنل فورسز باندې ګوره په دې پارټیکل باندې گریویټیشنل فورس لګي کنه گریویټي په عمل کوي کنه کوي ښکته ځان طرف ته راکاږي کنه راکاږي بالکل راکاږي دلته زم سره دا اوس په یو سرفیس باندې پروت دی دلته زم سره فریکشن شته کنه شته بالکل شته ایر ریزिस्टنس شته کنه شته بالکل شته نو ایکسټرنل فورسز با په دې سیستم باندې همیشه د پاره ګوره دا لفظ یاد کړئ always همیشه د پاره به زم سره په دې سیستم باندې ایکسټرنل فورسز څه کوي عمل وکړي چې ایکسټرنل فورسز همیشه د پاره عمل کوي نو د آیسولیټډ سیستم ډیفینیشن لیکم نو ځکه مې د همیشه لپاره خبره وکړه چې ستا کنسپټ کلیئري زه وایم چې a system of particles on which no external force a system of particles on which no external force act external force به عمل نه کوي او دلته ما ویل چې external force به always exist دلته یو سویم او دلته بل سویم دلته وایم ایکسټرنل فورس به always exist او دلته هم داسې سیستم چې په هغې باندې به ایکسټرنل فورس exist نه کوي ایکسټرنل فورس به په عمل د سره کوي نو دې سیستم ته به زه څه وایم isolated system is called isolated system نو لکه زما په دې قول او په پیل کې تضاد راغی که رانغی نه دی پکې ښه پوه کوم دی پې ګوره ورته دا isolated system زم څه په دنیا کې نشته آیسولیټډ سیستم زم سره په دنیا کې نشته دا صرف زمونږ په دماغو کې دی چې داسې یو سیستم دی چې په دې باندې به ګورې د بهر نه فورس عمل نه کوي نو ځکه وایم چې دا آیسولیټډ سیستم کم سیستم دی آیډیل سیستم دی اټ از ان آیډیل سیستم خیالي سیستم دی ښه په دنیا کې نشته په پریکټیکل کې ایگزیسټ کیږي نه ډو ناٹ ایگزیسټ ان پریکټیکل ډو ناٹ ایگزیسټ ان پریکټیکل په پریکټیکل کې شته دی نه ښه مونږ ځکه وایو چې دا زم سره آیډیل سیستم دی چې فورس ایکسټرنل فورس په سیستم باندې ایکشن نه کوي دې سیستم ته موږ څه وایو آیسولیټډ خو شته دی زم سره نه نو مونږ وایو ولې مونږ چې کم سیستم دی ته ورنږدې نو هغه به هم مونږ څه کوو کنسیډر کوو به یي به نو وی ویل کنسیډر ا سیستم آیسولیټډ اف ایکسټرنل فورسز آر نیګلیجیبل که ایکسټرنل فورسز وي خو دومره کمې چې موږ یې نظر انداز کولی شو نو دا سیستم به بیا زه څه کنسیډر کوم آیسولیټډ سیستم او ځکه اوس ډیفینیشن لږ ایکسټینډ کومه لږې خبرې پکې لیکمه چې آیسولیټډ سیستم به څه ته وایي نو ډیفینیشن داسې لیکم دی خو ګوره یو خبر یاد ساتئ ګوره انټرنل دا باډیز یو بل سره انټریکشن کوي انټرنلی په یو بل باندې فورسز لګوي دی وال کې کم دا باونډري دا په دې باندې هم فورسز لګوي خو د بهر نه په فورسز صحیح نیګلیجیبل وي چې بهرني فورسونه کله نیګلیجیبل نو دې سیستم ته به څه بیا وایم آیسولیټډ سیستم ها کنسیډر کوو به مونږ یې به نه خو مونږ به کنسیډر کوو آیسولیټډ سیستم لکه زه اوس داسې ووایم اول ډیفینیشن لیکم ها a system whose particle can interact with each other but whose interaction with outside
environment is negligible چې negligible نو دا به موږ څه کنسیډر کوو isolated system کما ویل چې زیرو چې زیرو شنو بیا خو isolated system شو isolated system زم سره نشتا صحیح ده کنه but whose interaction with outside environment is negligible is considered as isolated system دا موږ څنګه کنسیډر کوو isolated system به کنسیډر کوو اوس دی خو ګوره زما سره دی یو سلنډر دی صحیح شو کنه یو سلنډر دی او په دې کې دننه سړي ګیسز دي چې کله سلنډر کې ګیسز دي نو زموږ سره په نارمل ټمپریچر باندې د زدا isolated system کنسیډر کولای شم isolated system لفظ لیکم considered زدا isolated system consider کولای شم isolated دی نه په دې ګیس په پارټیکل باندې ګریویټي عمل کوي ښکته راکاږي بالکل راکاږي خو هغه ګریویټي چې کوم عمل دی هغه زما سره څه شی دی negligible دی څه شی دی negligible مین دومره کم دی چې زین نظر انداز کولای شم ټیک شه کنه نو په دې وجه باندې زه وایم چې دا پارټیکل چې کله په یو سلنډر کې کله دننه بني نو دا زه isolated system کنسیډر کولای شم دی نه ښه کنسیډر کولای شم نو isolated system هغه سیستم دی چې د هغې پارټیکل بخپل منځ کې انټریکشن کوي خو د بهر انوایرمنټ سره به انټریکشن صحیح زیرو انټریکشن مین چې دننه په یو بل باندې فورسز لګوي دا په دې فورس ولګاو دی په دې ولګاو دی په دې وال اف کنټینر ولګاو دی په دې ولګاو دی په دې ولګاو خو د بهر انوایرمنټ سره به د هغې انټریکشن صحیح نیګلیجیبل وي دې سیستم ته موږ څه وایو isolated system تاسو دا ولې کې زه دوه ایگزامپلز در کوم او بس بیا لیکچر ختمو ها نو داسې اوس ویم که نه چې په isolated system کې به اف ایکسټرنل صحیح میتھمیټیکل خبره کوو دا به صحیح زیرو وي ایکسټرنل فورس به عمل نه کوي نیټ ایکسټرنل فورس اف ایکسټرنل به هم سره صحیح زیرو ښه اوس بل یو ایگزامپل اخلم کولیجن آف کارز کولیجن څه ته وایي نو کولیجن زمونږ نیکسټ ټاپک دی ښه یو گاړی راغی د دې سایډ نه او بل گاړی ولا راغی د دې سایډ نه دواړه څه وکړو وجنګېدل ښه ټیک شو اوس د دې کولیجن په دوران کې دلته چې دا کم فورسز دي دا دواړه گاړي چې وجنګېدو دی په دې فورس ولګاو دی په دې فورس ولګاو اف دا فورسز هم سره څه دي انټرنل فورسز دي ګورئ ښه اوس تر دې سګي نه ولاړې ګورې نو ستا سیسټم څه شی دی ستا سیسټم دا دواړه گاړي دي په سیسټم کې دننه پارټیکل د یو بل سره انټریکشن وکړو نو دا دواړه گاړي چې په یو بل باندې کم فورس لګوي دا زم سره کم فورسز دي انټرنل او موږ به څه کې ویلي په آیسولیټډ سیسټم کې موږ دا خبره کړله چې ایکسټرنل فورسز به زیرو وي نو ایکسټرنل فورسز دلته کم دي نو دې خو وګورئ دې گاړي باندې او په دې گاړي باندې ګریویټي عمل کوي ګریویټي ښکته ځان ته راکاږي ځکه خو دا په دې ځمکه باندې دي دا په هوا کې روان وي شته دی بالکل شته دویم نمبر د دې ټیرونو او د دې روډ په منځ کې فریکشن موجود دی بالکل موجود دی فریکشن شته دا گاڑی چې داسې کله را روان نو هوا په دې داسې عمل کوي په دې داسې عمل کوي ایر ریزسټنس موجود دی بالکل موجود دی او دا شیزونه کم یو فورسز دي ایکسټرنل فورسز دي اف ایکسټرنل فورسز ښه دا گریویټي ایر ریزسټنس او فریکشن کم فورسز دي ایکسټرنل نو ایکسټرنل فورسز موجود دي نو دې ته زه آیسولیټډ سیسټم ویلی شم نو موږ په ډیفینیشن کې وایو چې ایکسټرنل فورسز به زیرو نو یا به آیسولیټډ سیسټم وایو خو بیا موږ دا خبره هم کړې ده چې آیسولیټډ سیسټم یو آیډیل کنسپټ دی په پریکټیکلی کې نه ایگزیسټ کیږي خو چې کله ایکسټرنل فورسز نیګلیجیبلی نو دې سیسټم ته به زه آیسولیټډ سیسټم وایم نو زه دا سیسټم آیسولیټډ سیسټم ځکه کنسیډر کولی شم چې کله دوه گاړي وجنګېږي په دې دوران کې ایر ریزسټنس فریکشن او ګریویټي صحیح دومره کمي چې دا نیګلیجیبلی دا کولیجن والا فورس صحیح دا انټرنل فورسز انتهایی ډامیننټي نو زه وایم چې دا زه څنګه کنسیډر کولی شم دا زه انټرنل فورسز کنسیډر کولی شم ټیک شو دا زم سره کوم سیسټم دی آیسولیټډ سیسټم زه داسې ولیکم دې ته لیکم چې دا څه سیسټم دی آیسولیټډ سیسټم کولیجن آف کار کوم سیسټم دی
isolated system. external forces انتهایی څه دي negligible دي small دي نو دا زما سره isolated system دی. دویم نمبر زم سره explosion of bomb دی. explosion of bomb یو بم دی او هغه څه وکړو را روان دی په هوا کې او په دې ځای کې درې ټوکړې شو یو ټوکړه داسې را لاړه یو ټوکړه داسې لاړه او بل ټوکړه داسې لاړه ټیک ده که نه او دا ورسره ګیسونه خارج شو ښه یو درز یې وکړو ساوند انرژي ورسره خارج شوه دا زه آیسولیټډ سیسټم کنسیډر کولی شم ولې کنسیډر کولی شم دی خو ګورئ کله چې په دې کې دننه دا بارود دی پکې کوم هغې په یو بل باندې فورس ولګاوې انټرنل فورسز عمل کوي دا ټول کوم دي زم سره دا ګورئ دا ټوکړې داسې داسې لاړې انټرنل فورسز د وجې نه اوس ټیک د بالکل دلته ګریویټي شته دا ټوکړې ځان طرف ته راکاږي بالکل شته ایر ریزسټنس زموږ سره بالکل شته خو په دې کم ټیم کې چې دا بلاست کیږي نو په دې ټیم کې زم سره دا فورسز نیګلیجیبلی دا موږ نظر انداز کولی شو انتهایی کمی په دې وجه باندې دا موږ څه کنسیډر کوو آیسولیټډ سیسټم کنسیډر کوو آیسولیټډ سیسټم نو ایکسپلوژن اف بم زم سره آیسولیټډ سیسټم دی بل زم سره دی فایرینګ اف ا رایفل فایرینګ اف ا رایفل ته په یو ټوپک باندې کله ډس کې دا ټوپک د دې خو وګورئ ٹھیک شو کنه دلته پکې دا ماشه لګېدل تا په دې زور کو دا پکې بولټ پروت دی نو په دې بولټ باندې ګریویټي شته بالکل شته دا بولټ چې کله داسې ځي نو په دې کې به فریکشن هم موجود وي بالکل به موجود وي دې نه څه انکار نشته ټیک شو کنه خطه په تا په دې کې په لاس کې نیولې دی تم پې فورس لګې خو چې کله دا بلاست وشي دا سپرینګ چې کوم دی که نه دا ایکسپلوژن وشي سپرینګ فورس سپرینګ د کله الاستیک سپرینګ و کله دې پرېښودو نو د دې سپرینګ او د بولټ په منځ کې چې کله دا کولیجن وشي دا سپرینګ راغی او په هغې کې چې کومه ستن لګېدلې او دا بولټ یې و دا درز وشو کله دا بولټ وچاودو مطلب د بولټ کله د دغه نه توقع نه کله جدا کېږي او داسې ځي نو په دې دوران کې دا انټرنل فورسز دومره سیوای چې دا فورسز به موږ څه کوو نیګلیکټ کوو به نو په دې وجه باندې موږ وایو دا زموږ سره کوم سیسټم دی آیسولیټډ سیسټم موږ دا کنسیډر کوو آی هوپ چې په آیسولیټډ سیسټم کې به څه کنفیوژن نه وي که صحیح تاسو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ